سرجیدہ فائر لائن منگا ڈیولپ کرے نہ دی فائر لائن تے چر اور سی جو دا اور پخپل مڑ شو سردام فائر لائن دے اور دے سر نو بیت دینا پس دی خوا منگ فائر لائن دے تکڑے دے سر دا فائر لائن دے تا سری دے شے اگ گھٹے نہ اور دے فرمانا سر منگ تا مسئلہ مین مسئلہ دا دائیں دا گھٹے جوڑے چ دا گھٹے رو گور دی گینا دا اور فائر لائن نہ واڑے نو سر انشاءاللہ دا کوشش کو دا د دین کواوڑی رانه نو سر بیا دا ریج دی لاندې خړګی شاندا ان شاء الله پدې کې کور کو او سر بس دعاګانې کوي په دعاګانو وکیږي جی ډېر ګران دی خو بس تاسو دعاګانو باندې وکیږي جی بس دا مین طریقه دې دا سر چې دې دا فایر لائن دا په والو مالو نکیږي دلته چراورې سی دا فایر دا په غټې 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 غړځې دا دروازه فرمانه دا غټي سر مسلې جوړي او دا تاسو لیدای شئ سر فایر لائن ته چر ورسېدو دا سایت سره پخپلا پخپلا باندې بند شو مونږ دا لائن بند شو ان شاء الله سر دا لائن بم بند شي او الله دې کی بس تقریبا صرف دا ور پاتې دي مونږ وته کسان یی نیا سیب دمر روان دي او الله دې کی چې بند شي سر تاسو دعا کوئ.